سلامونه، وخت مو په خیر. طالبان وایي امریکایي ځواکونه دې په ټاکلې نیټې له افغانستانه ووځي. دا خبره د طالبانو سیاسي مرستیال ملا برادر اخند د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد سره د یوې کتنې پر مهال کړې ده. پاکستان وایي د افغانستان سولې بهیر له خطر سره مخ دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي ویلي په افغانستان کې د سولې لپاره یو تاریخي چانس برابر شوی، خو دا فرصت له بېلابېلو ننګونو سره مخ دی. نړیوال بانک افغانستان کې لومړنیو او ثانوي زده کړو ته د ماشومانو او په ځانګړې توګه د نجونو د لاسرسي په برخه کې د 25 میلیونو ډالرو وړیا مرستې اعلان وکړ. د افغانستان د ارشاد، حج او اوقافو وزارت وایي چې لا هم د راتلونکي حج برخلیک نه دی معلوم او نه هم سعودي په دې اړه کوم خبر ورکړی. او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په نړۍ کې د بشري حقوقو د وضعیت په هکله په تازه راپور کې ویلي پاکستان په 2020 میلادي کال کې پښتون ژغورنې غورځنګ تر سخت فشار لاندې ساتلی و او بشري حقوقو څخه یې سرغړونې کړې دي.